انزم علم وصاد القل وصاد القبيله فاسقهم د قبيله سردار د قوم حاكم د قوم با اختيار سره هغه فاسقي زموږ استاد چنن کله د انتخاباتو مرحله راسي د وټو مرحله راس سر پر دې کلی باندې نه سر پر دې علاقه نه سر پر دې ټول ملکونو باندې زدر ته وایم چې سمرا د دین سره لري انسان چې سمرا د دین سره ناشنا انسان چې سمرا د دین سره ناولد انسان اغي د ټول ملک سربراه دی د ټول صوبې او د ټول علاقې سربراه دی او د ټول قوم او د ټول قبیلې سربراه دی نن د مسلمان قوم حاکمان اغه ظالمان دي چې اغي د قران کریم نه ول ورزي اغي ته سوره فاتحه نه ول ورزي اغي ته سوره الاخلاص او قل ولا نه ول ورزي اغي له د لمانځه کولو طریقه نه ول ورزي دا د ټول مسلمانانو حاکمان دي دا د ټول مسلمانانو پر سر مسلط دي او دا د ټول مسلمانان اغه صاحب اختیار خلق دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی وصاد القبیلۃ فاسقهم چې کله د قبیلې سردار او د قبیلې مشر په ټوله قبیله کې هغه فاسق انسان راغلی و اکرم الرجل مخافت شره او خلق د یو سړي کرام په دې وجه باندې کی چې ځینې بیریږ په زړه کې د هغې قدر نه لري په زړه کې د هغې سه نفرت لري په زړه کې د هغې سه لیرې دی لیکن بیا هم کښته او پورته ورسره کیږي لاس پر نامه ورته ولاړ دی د هغې کومک کوي د هغې مدد کوي په دې خاطر چې سبا تکلیف را ونه رسیږي او ورتفعت الاصوات فی المساجد چې کله خلق مسجد ته راسي په مسجد کې مجلسونه روان کی زه کله کله د انسانانو ته وایم چې مسجد د چا په خبرو نه لړل کیږي مسجد د چا په خبرو نه خیرنیږي په مسجد ته د چا په خبرو په مجلس باندې نه تاوان رسیږي لیکن کم غریب چې په خپله په مجلس کې په مسجد کې مجلس روان کی نو بیا خو ما سو ځله دا حدیث پیش کړی دی تفسیر زاهدی لیکي من تکلم بکلام دنیا فی خمسه مواضع چې سړی په پنځه ځایه کې ګپې او مجلس کوي او د دنیا خبرې کوي نو حبط الله عنه عبادت 40 سنه الله یې پر یوه خبره باندې څلوېښت کاله قبول عبادت ورختموي په هغه پنځو ځایو کې اولنی ځای مسجد دی چې کله سړی په مسجد کې ګفې کوي او په مسجد کې مجلس کوي او د خلکو په مسجد کې خبرې روانې سي او د خلکو د خبرو اوازونه راپورته سي نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دا هم د اسلامي معاشرې او د اسلامي طبقې د زوال زمانه ده او آخر علامه پیغمبر علیه السلام دا ورته لیکي ولعن اول هذه الامه آخرها د امت مخکینی خلق د امت دا اوسنی خلق پر مخکینی خلقو لعنت وایي نن زموږ استاسو معاشره کې یو بدبخته طبقه هغه په دې شکل چې ویګای نو چې کوم بزرګان دي د بزرګانو متعلق غلطه عقیده او بزرګان خو څه کوي د ټولو مذهب د پیشوا د امام ابو حنیفه رحمه الله متعلق غلطه یاره امام ابو حنیفه رحمه الله یو سړی و زم یو سړی نو هغه دا ظلم دی ګوره دا د ټولو څخه خطرناک خبره ده او دا د ټولو څخه خطرناک طبقه ده په خدای قسم دا په امت کې د ټولو څخه بدترینه طبقه ده زموږ دین زموږ سره نور څه شته زموږ دین صرف دا دی چې زموږ پر خپلو سلفو خپلو بزرګانو اعتماد دی ما نه پیغمبر لیدلی دی نه مې د قرآن نازلېده لیدلی دی او نه مې د وحي راتګ لیدلی دی ما ته خپل استاز ویلی دی خپل استاز هغو ته ویلی دی هغو ابل ته ویلی دی هغو ابل ته ویلی دی سلسله پر سلسله دا دین در نبی علیه السلام او د قرآن نزول او د حدیث و ثبوت تر نبی علیه السلام ورسېدی و چې دې کم بخته انسان زما اعتماد د خپل استاز سره ختم کړي د هغې د استاز سره زما اعتماد را ختم کړي نو هغه سلسله د سند یې مکمله را ختم کړه او چې سلسله د سند ختم سو نور خو د دین زما سره د اعتماده بغیر یو شی نشته چې اعتماد ختم سو نور دین ختم سو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د دین دغه وروستنی انسانان چې کله د دین پر مخکینۍ انسانانو باندې تهمت وایي او پر هغې باندې لعنت وایي او د هغې خلاف سپک او بې ادبه الفاظ استعمالوي دا هم د امت د زوال زمانه ده او د امت د هلاکت او د تباهۍ وخت را رسېدلی دی چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا حالات یادوي د دې حالاتو څخه وروسته به پر مسلمانانو باندې ډېرې سختې راځي مسخ برازی شکلونه به بدلیش
خصه برازی کله به پمزکو باندې ژوندی نه نوزی، زلزله به اور باندې راځي او سری دوړې به اور باندې راځي او داسې فتنې به اور باندې راځي لکه یو امیل چې وشکه. امیل چې یوه دانه مځکه ته را رسېږي دویمه پسې ولګېږي، چې دویمه را رسېږي درېیمه پسې ولګېږي، چې درېیمه لا رسېدلې نه وي څلورمه اور پسې ولګېږي، بیا به پر دې مځکه باندې فتنې په دې شکل باندې راوړي. نو دا به د فتنو زمانه وي، دا به د مسلمانانو د سپکاوي زمانه وي، او دا به د مسلمانانو د ستړیا زمانه وي، او په دې وخت کې به مسلمان دومره سپک سي، د مسلمان حیثیت به نور قومو ته د وړې ګولې سي. او ما اوس مخکې درته وویل، مسلمان به دومره بې اختیاره سي لکه زګ چې اوبو په مخه اخیستی، او مسلمان به دومره اختیاره سي لکه د فراړه کانۍ چې اوبو په مخه اخیستی. یو صحابي ورته وایي، فمل مخرج منها یا رسول الله. اے دا اللہ رسول، چې کله دغه د فتنو زمانه را ورسېده، د دې فتنو سره به مسلمان قوم بیرته ځان څنګه کاږي؟ مسلمان به هغه خپل سابقه وقار او عزت څنګه بحالوي؟ نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یوه نسخه ورته ذکر کوي، کتاب الله، د الله قرآن پورې منګولې نیول، الزمو کتاب الله، راسه قرآن کریم لا، ورته قرآن کریم په خپلو سینو کې رواج، پخپلو سینو کې محفوظه کې، پخپلو ژبه تلاوت کې، پخپلو کورو کې رواج کې، خپل بچان دا غي تعلیم او دا غي تربیت قران کریم باندې راو ګرځوي. ځکه انه کتاب حکیم، دا ډېر د حکمت ډک کتاب دی. وحبل الله المتین، دا د الله تعالی د تعلق ډېر مضبوط رسی ده. او صراط الله المستقیم، دا د الله تعالی پورې د رسیدلو هغه بهترین سید الله ارده. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام په دې وخت کې کتاب، او په دې وخت کې قرآن کریم، او په دې وخت کې په دې کتاب او قرآن کریم پورې خپلې منګولې لګول، او ډېر امتحانونه به راځي. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام الا و ان الکتاب و سلطان تفترقان، دې خواته به منصب و حکومت، او دې خواته به د الله کتاب، او دا دواړو به لارې سره جلایي. نو اوس به ته په امتحان کې چې پر دې طرف ځې که پر دې طرف ځې، نو پیغمبر علیہ السلام دوه ځله وایي، فلا تفارق الکتاب، فلا تفارق الکتاب، کتاب سب لاس د قرآن سب لاس نه کاږی، او په قرآن پورې به منګولې لګوي، او قرآن کریم به په دې خپله سینه پورې نسی. او بل امتحان به داسې راځي، الا و انه سیولا علیکم الامرا، الله تعالی به داسې حاکمان در باندې مسلط کی، ان خالفتموهم قتلتموکم، که مخالفت کوی هغه به مې قتل کوي، و ان اطعتموهم ذلوکم، که اطاعت کوی گمران کوي به مې. نو الله به د امتحان په شکل ستی پر سر داسې حاکمان هم یو وخت راولي. یو صحابي ورته وایي، فماذا نفعل یا رسول الله، موږ به کوو څه؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته، کونو که آل عیسی، د حضرت عیسی د امتیانو د حواریانو په مثل سه، حملوا علی الاخشاء، هغې پر پانسیو باندې وزړېدو، ونشروا بالمناشير، اغي په ارو باندې ارسو، ويمشط بامشات الحديد ما دون عزمه ولحمه، د غشو د اډوکو په مابین کې به داسې وسپینه چلے دی چې غشو اډوکی به زلور بیل کو. الا ساعه في طاعه الله خير من حياه في معصیت الله. پیغمبر تل که یو گڑه دا اللہ تعالی پا لار که در باندی تیری ری، دا در دی خیر دی چې ټول زندگی دا اللہ تعالی پا نفرمانی که در باندی تیری سی. که مرگ در باندی رازی دا اللہ پا لار که دی رازی، دا در دی خیر دی چې زندگی دی فاتحی لیکن دا اللہ پا نفرمانی که در باندی. نو زکا پتنی را غلی دی، او ما در تول د فتنو لړۍ را روانې دي، د فتنو څاڅکې را روانې دي، او فتنې د باران په شکل را روانې دي. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي، د ټولو سه واحده د حفاظت لار هغه قرآن کریم دی.